السلام علیکم د خیبر نیوز اسلام آباد سټوډیو او خبری خپرونې ته جوړ تکړه په خیر راغلی. زه یم عماد یوسفزی، غواړم چې خبر مکړم د مهمو خبرونو سر ټکونه. د بنو بکاخیل سیمه کې بوری کې بندې شل راکټې برآمد شوي. بم ډسپوزل سکواډ دغه راکټې ناکاره کړي دي. د افغانستان فراه ولایت کې په یو سکیورټي چک پوسټ طالبانو حمله کې لږ تر لږه 11 پولیس اهلکار وژل شوي. بلخوا کابل کې د پاکستان لپاره طالبانو پخوانی سفیر ملا عبدالسلام ضعیف په کور نامعلومو وسله والو ډزې کړي دي. حمله کې ملا ضعیف بچ پاتې شوی. کامې احتسابي ورو روان کال خیبر پختونخوا کې د 150 کسانو خلاف ریفرنس جمع کړی دی. د نیب چارواکي وایي چې دې دوران 38 کروڑه او 10 لکه روپۍ هم ملزمانو نه اخیستې شوي دي. د پیپلز پارټي شریک چیرمن آصف علي زرداري وطن ته واپسې رستو. سیاسي هلې ځلې توندې شوې دي. کراچۍ کې نن د پیپلز پارټي غونډه کیږي. غونډه کې به د ځین حکومتي چارو د پارټي راتلونکي تګلاره او رینجرز لخوا د آصف علي زرداري ملګري په دفتر چاپې په اړه خبرې کیږي. د مسلم لیگ کاف مشر چودھری شجاعت حسین هم د کراچۍ په دوره دی او ممکنه ده چې د پیپلز پارټي مشر آصف علي زرداري سره لیدل کتل وکړي. چودھری شجاعت ویلي چې اپوزیشن جماعتونو له خپلو کې اتحاد کول پکار دی. د پېښور په باغ ناران کې د شمالي وزیرستان عثمانزی کابل خیل کام مشرانو جرګه روانه ده. جرګه کې د کورم تنګي ډیم تعمیر او دینه سیمې ته د زیان جاج اخیستې کیږي. د لړۍ له کبله خیبر پختونخوا کې پنجاب کې ټرافیک او ریلوی نظام او دین علاوه د ایرپورټونو د فلایټس آپریشن ځپلې شوې. د ملګري ملتونو سلامتي کونسل فلسطین کې د غیر قانوني اسرائیلي آبادکارۍ خلاف قرارداد منظور کړی دی. اسرائیل وایي چې دا قرارداد نه منم. او د لبنان وسله والې ډلې حزب الله مشر حسن نصرالله ویلي چې الیپو کې باغیانو ته میلاو شوې ماتې وروستو دا ممکنه ده چې د شام د خانه جنګۍ سیاسي حل راوځي. د مهمو خبرونو سره ټکونه پس اوس پام کوو د دې خبرونو تفصیل ته. بنو کې د یوې نالې نه بورې کې بندې شل راکټې برآمد شوې دي. پولیس وایي چې دغه راکټې بم ډسپوزل سکواډ ناکاره کړي دي. د بنو په بکاخیل سیمه کې په استخباراتي اطلاع پولیس کاروایي کړې ده او دې دوران ورته په لوی کچه راکټې په لاس ورغلې دي. پولیس وایي چې دغه راکټو شمېره شل ده او دا بورې کې بندې کړې شوې وې. بم ډسپوزل سکواډ دغه راکټې ناکاره کړې دي او سیمه کې سرچ آپریشن باندې هم لاس پورې کړی شوی دی. مخکو د گاونډي هیواد افغانستان د افغانستان فراه ولایت کې په یو سکیورټي چک پوسټ طالبانو حمله کې لږ تر لږه 11 پولیس اهلکار وژل شوی دي. بلخوا کابل کې پاکستان لپاره طالبانو پخوانی سفیر ملا عبدالسلام ضعیف په کور نامعلومو وسله والو ډزې کړې دي. ملا ضعیف حمله کې بچ پاتې شوی دی. موږ سره افغانستان ناظم همکار رفیق شیرزاد د وخت کې ټلیفون په لیکه موجود دی. هغه براله مکمل تفصیلات راکړي. رفیق شیرزاد، لومبه غواړم چې کوم ځای کې په پولیس اهلکارو باندې برید شوی دی په دې اړه مو خبر کړی، بیا د ملا ضعیف خبر راکړي. بلې، لکه څنګه چې تاسو یادونه وکړله، تېره شپه ناوخته د فراه ولایت په ښار کې د افغان ځواکونو په پوسته باندې وسله والو ډلهیز برید ترسره کړی دی. د چارواکو په وینا دواړو خواوو ډېره سخته نښته هم شوې ده، خو بې امنیتي چارواکي وایي چې په دغه نښته کې چې وسله والو د افغان ځواکونو په پوستو باندې بریدونه ترسره کړي دي، په دې کې درې افغان سرتېري په ټکه په دې کې شهیدان شوي دي او 15 کسه په دې کې ژوبل شوي هم دي. خو بیا چارواکي وایي چې وسله والو لا یې هم درنه مرګ ژوبله اړولې ده، خو د کره معلوماتو ورکولو دوی وایي چې وخت ته دوی انتظار باسي چې په سیمه کې کوم دودي سرچینې دي هغوی سره اړیکه ونیسي چې وسله والو نه به په دې کې څومره مرګ ژوبله اوښتي وي. خو دوی وایي کره معلومات دوی په لاس کښې نه لري، خو همدا یوه خبره کوي چې درنه مرګ ژوبله وسله والونه هم د افغان ځواکونو لخوا اړول شوې ده، ځکه سیمې نه په بېړنۍ توګه افغان سرتېري هم رسېدلي وو چې دغه سیمه یې بېرته د وسله والو له شتون نه پاکه کړې. خو ډېری نور وسله وال چې دي یعنې په تېښته هم بریالي شوي دي
افغان چارواکي به وی چې پښیمه کې چانیز عملیات هم د وسلوالو په خلاف باندې پیل کړی دي چې څو پورې دغه سیمه د وسلوالو نه پاک شي خو وسلوالو تر اوسه رسن په دې حق لا څه نه دي ویلي بل یادونه لکه څنګه چې تاسو وکړل تېره شپه د اوو بجو په شاوخوا کې د کابل د بګرامۍ ولسوالۍ په سیمه کې د افغان یعنې طالبانو پخوانی د پورې چارواکي چې پخوا په پاکستان کې هم د سفیر پاتشي ملا سلام زئیف د ده په کور او مېلمستون باندې وسلوالو یعنې د لوی برید ترسره کړی. د ملا سلام زئیف نږدې ملګري ځینو سرچینو چې رسنۍ ته په خپل خبرو کې ویلي هغه ویلي چې ملا سلام زئیف به پنځه وخته مونځ په جمع کولو او دلته یو مدرسه هم ده دې نه به هم د تګ راتګ کولو او د دې موقع نه په استفادې سره ځینو وسلوالو چې موټرسایکل باندې هم سپاره وو پیاده هم وو په دغه سیمه کې ملا سلام زئیف له کمین نیولی وو خو دا تېره شپه یعنې مسجد له نه و راغلی د ده سره د نورو ملګرو په یو ځای کې دوی مېلمستیا دپاره دعوت شوي وو دا تللی وو بېرته وسلوال لیدلي وو چې دا نه دی راغلی د ده په مېلمستون باندې او هملته ورسره خوا کې کور هم دی په دې باندې وسلوالو برید ترسره کړی دی چې د دې برید په نتیجه کې د ملا سلام زئیف یو تن ساتونکی په دې کې په ټکه په دې کې وژل شوی دی. بېرته ولسي خلکو د دغه وسلوالو په خلاف باندې د شپې پاڅون کړی دی. دغه وسلوال په تېښته بریالي شوي سیمه نه بیا په بیړنۍ توګه افغان ځواکونه هم رسېدلي تر اوسه د دې په تور څوک نه دي نیولي خو افغان دولت هم رسما په دې اصله څه نه دي ویلي چې یاره دا کسان څوک وو خو د دې برید مسؤلیت هم کمې وسلوالې ډلې په غاړه نه دی اخیستی خو بار بار د سلام زئیف سره ځینې سرچینې وایي چې ملا سلام زئیف نه به ځینو کسانو ویل چې د ډېرې احتیاط نه کار واخلي ځکه دوی به ډېر په عادي ډول دغلته اوس هم ګرځي راګرځي چې داسې نه ځینې کړی چې کله ناکله دغلته د طالبانو مذاکراتو مسله راګرمه شي نو تهدیدونه او مشکلات هم. ډېره مننه رفیق شیرزاد. موږ لا د ملا زئیف په کور چې کوم برید شوی و د هغې او دن علاوه په فراه ولایت کې چې د پولیس چیک پوسټ باندې کوم حمله کړې وه نامعلومه شرخوخو د هغوی په اړه معلومات راکولو لپاره. نائب خیبر پختونخوا روان کال دوران درې سوه نه سوا کسانو پر ضد کاروایانې کړې دي او دې دوران اته دېرش کروڑ نه سوا روپۍ په کامي خزانه کې جمع کړې دي. د کامي احتساب بیورو خیبر پختونخوا څانګې لخوا سالانه رپورټ جاری شوی دی د کومې تر مخه چې روان کال دوران په کرپشن کې ککړ د یو پنځوس کسانو پر ضد ریفرنس دایر کړی شوی دی. همدغه رنګ په بدعنوانۍ کې ککړ شپږ اتیا کسان ګرفتار او د یو نیم سل کسانو پر ضد انکوایري کړې شوې دي ولې د پنځوس کسانو خلاف انویسټیګیشن تر دې دمه جاری دی. د نائب خیبر پختونخوا په رپورټ کې دا هم ویلي شوي دي چې دغه کسانو نه اته دېرش کروڑه لس لکه روپۍ وصول شوي کومې چې په کامي خزانه کې جمع کړې شوي دي. د وخت کې به د پېښور احوال تاسو درکړو. د پېښور په باغ ناران کې د شمالي وزیرستان عثمانځی کابل خیل کا مشرانو جرګه روانه ده چې پکې د کرم تنګي ډیم تعمیر او نقصاناتو جاج اخیستې کیږي. زموږ همکار زاهد وزیر دغه جرګه کې موجود دی. هغه به راله نیخ پلېغه د جرګې مکمل تفصیلات راکړي. زاهد وزیر جرګه کې د کابل خیل کم کم مشران موجود دي او څه فیصلې پکې شوي؟ جیما دا وخت باغ نران پېښور کې د شمالي وزیرستان عثمانځی قوم کابل خیل چې کوم مشران دي هغوی راجمع شوي دي. جرګه روانه ده او په دې جرګه کې د کرم تنګي ډیم تعمیر خلاف د دوی لایحه عمل مستقبل لایحه عمل ته کوي چې څومره هم کابل خیل مشران دي ورسره یوتھ سټوډنټس هغوی راغونډ شوي دي. ډول هم تاسو اورېدی شئ په بیکګراؤنډ کې روان دی. جرګه کې ډول هم ضروري وي. نو چې کوم مشران موږ سره ملاړ دا وخت د کابل خیل هغوی سره خبرې کوو چې کرم تنګي ډیم دوی تعمیر اجازت ولې نه ورکوي سه د دې نقصانات څه دي او دوی به مستقبل د دوی کړنلاره بسوي. زموږ مشران موجود خبرې ورسره کوو. مشره درته وښایئ چې مطلب تاسو ویل نه غواړئ چې کرم تنګي ډیم ته جوړ شي؟ دا سل دی چې میږ په دغه ډیم باندې د میږ نیکه فقیر صاحب علی رحمت ژوندی و دغه ډیم و افتتاح ته و سروې ته و کتل ته یو انګریز انجینر په اوس باندې غلی و بیا د دغه یو مرید و د دغه تنګ سره نږدې د دغه ډیم سره نږدې کړ و هغه ورته ورغلی و چې فقیر صاحب د انګریز ورغلی دی د ډیم د لار تنګ تړي د دغه په بره کې ورغلی دی. بیا ده به رخندلی وي چې دا معمولي خبرې دي دا نشي تړلی
کزه چیرې په د خوره باندې پرېوتله یعنی دلته شاخ شوله د مور روزه دلته جوړه شوه بیا دا ډیم نشي تړلی که چیرې زه اسره شاخ شوله بل ځای باندې و بیا کېدای شي وتړي نو نن الحمدلله فقیر صاحب علی رحمت دا روزه په د خپل ځای بندېدو په شوه بندېدو چې دغ ډیم نه نقصان ورته راشي او په سنساټ کې په دغ ډیم باندې د مو والد صاحب ګده نشین د فقیر صاحب مولا خان اخونزده دا و افغانستان ته په لوړه چونکه د افغانستان چې کوم نادرشاه و دا د میر د نیکه مرید و یعنی ډېر انتهایي تعلقاتې وي ورسره چې کله دای پوس لوړه بیا د پاکستان هغه وخت کې موجوده حکومت د ده سره ودا کړې وه چې ته د افغانستان نه روسه دا ډیم میر نه تړي خو چې ته د افغانستان نه روسې چې کله هغه د میر والد صاحب د افغانستان نه روغی نو د ده په ژوند باندې د میر د والد صاحب په ژوند باندې نه سر وی وی نه څه شی وي خو چې میر والد صاحب وفات شه هېڅ حکومت شری شه ول بټو پې شری و بټو غا ختمه شوله بیا نه و شریف یې شری دی نو میر و ټوله انتظامیاته و ټول غته داسې ول کې میر خو پکېرونی نه په چا څه ټپکر وخستی شي نه بامین افسر وخستی شي خو نه بدو ورته کي چې د دغ ډیم څوک حمایت کو که هغه هر څوک وي بس الی والی شي الله دی ووایي. ډېره مننه. یو بل مشر موجود دی. اچھا درته وښایي چې مطلب څه نقصان دی که چېرې دغه ډیم وداړي نو کابل خیل ډیم ته نقصان څه دی؟ د میر دا نقصان دی چې میر مخکې 4000 کوم وي ایس په 4000 نه میر ابودي ډېره ده. حکومت چې د میر سره شک وره ته ګیسي نه دي وره ته نورې ابودۍ دي سکولینه ده ترته جوړ کړو ابودۍ درته وکړو د میر بربودي ده نه جوړوي د تانګ ډیم چې ویل کې میر رسم رواج ختم شو او میر ختم شي د وطن. ملک رئیس موجود. ملک رئیس څه ویل غواړئ؟ تاسو مخکې فریاد رسولی الله چارواکو ته؟ میر د تحصیل شوی سره تعلق لري کوم کابل خیل ارغلی سرا د اطمنځای د مصرونه په ډوله د احتجاج په بغیناران کې چې میر شکیم کی دا په دا وجه کې چې بله ورځ نوشری په اخبار کې بیان لګولی و چې زه د شوې دوره کا یا د سپینوام نو هغې نه میشته دا معلومه شوه چې ته د خورمتنګي ډیم په برا کې شاید چې څه یاې میر کابل خیل مرکه دا ته وکړه د انګریز د وخت نه دا مرکه شوې ده چې د خورمتنګي ډیم میر نه درکوي ویلې چې د میر همیشه همیشه خپل قومیت ختم کیږي امیر مردګون پته کیږي د میش کلای د میش نامه شامه شابته کیږي او مخته ابودی د مرواته د شګدو دا خلک دا وای چې د وی علاقه د ابدول لپاره پوره د قبل خلک سمره کوم نه غا ورکول کیږي د خاور نه خاور لکیږي یو بل مشر مجر ملک شاهجان. ملک شاهجان در دا وای چې مخ هم په کرم ډیر ډیر مننه. زاهد وزیر د کابل خیل د کام مشرانو جرګه حواله سره با تفصیلی خبر هم د دریو بجو بلټن برخه وی بلټن کې نور خبرونه او رپورټونه هم لرو د وړې شاندمه نه پس خبر نیوز سره اوسه. ABC Diapers آغاز نئی خوشیوں کا. سمارٹ ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں کسی بھی ڈیوائس پر اور انجوائے کریں ٹی وی جو اب چلے ہر جگہ. سمارٹ ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں کسی بھی ڈیوائس پر اور انجوائے کریں ٹی وی جو اب چلے ہر جگہ. امن د خلا نوم دے او خلا د جون ضمانت او سرور دے. جنگ د تیارو نوم دے تیارے وجل کوي یو تور ناسور دے. راځئ چې د امن پرمختګ او ملي یووالي لپاره یو شو او د خپل سیمې ښکلاګانې او رنګینۍ په الفتونو یو بد وکړو. امن وږمه د ګلاب جنگ د سور اور پشان وي قامونه ریوي نفاق لکه د لور پشان. د دمه نه پس د خیبر نیوز بلټن کې بیا هر کله کراچۍ نه با نور خبرونه شاملو.
پیپلز پارٹی شریک چیئرمین آصف علی زرداری کراچی کې نن د پارٹی مهمو چارواکو غونډه رابللې چې پکې به د امنیت په شمول په نورو مهمو چارو سره مشورې کولې شي. د پاکستان پیپلز پارٹی شریک چیئرمین آصف علی زرداری پاکستان ته واپس راتلو وروسته پارٹی سیاسي حلې زر نورې اتوندولو فیصله شوې ده او نن بلاول هاوس کراچی کې د پارٹی مهمو چارواکو غونډه راغوښتې ده. غونډه کې به د سند حکومتي چارو کراچی آپریشن د صوبې مجموعي امنیت د 28 دسمبر جلسې تیاریانو او داسې په نورو معاملاتو خبرې اترې او سلا مشورې کولې شي. غونډه کې بعد تیر ورځ رینجرز لخوا د آصف علی زرداری نږدې ملګري انور مجید په دفترونو وهل شوي چاپو جاج هم اخیستلې شي. د کراچی ګارډن سیمینار رینجرز کاروای پر وخت ځمکه کې خود شوي وسله ترلاسه کړې ده. رینجرز وایي چې کاروای پر وخت ایم کیم سره تعلق لرونکي دوه ملزمان هم نیولې شوي دي. د کراچی په ګارډن سیمه کې رینجرز په استخباراتي اطلاع چاپا وهلې ده او دې دوران یو خالی پلاټ نه وسله ترلاسه کړې ده. د رینجرز بیان وایي چې دغه وسله کراچی کې بدمنۍ خورولو لپاره پټکړې شوې وه. رینجرز دا هم ویلي چې کاروای پر وخت دوه ملزمان عباس خان او اصغر نیولې شوي دي کوم چې د ایم کیم وسله وال څانګې سره تعلق لري. رینجرز لخوا په کراچی کې وهل شوي چاپو باندې آصف علی زرداری اندېښنې څرګندې کړې دي. سیاسي پوهان وایي چې سندھ حکومت ته دا یو ښکاره پیغام دی چې رینجرز به څوک هم خاطر کې نه راولي او په ښار کې امن راوستلو لپاره به هم دغه شان عملیات دوامداره ساتلی شي. د آصف علی زرداری اندېښنو او کراچی کې د رینجرز عملیاتو په اړه رپورټ تیار کړی دی عرفان خټک. پاکستان پخوانی ولسمشر او پاکستان پیپلز پارٹی شریک چیئرمین آصف علی زرداری ملک تر اتلو سره رینجر په کراچی کې د هغه نزدې ملګري انور مجید په دفترونو چاپې وهلي. رینجر عملیاتو په وخت نه صرف د دغه دفترونو نه وسله ترلاسه کړې بلکې څه کسان یې نیولي هم دي. رینجر لخوا وهلي شوي چاپو باندې آصف علی زرداری هم د اندېښنې څرګندونه کړې ده. بلخوا رینجر لخوا د دغه وهلي شوي چاپو په اړه ښه ښکاره او واضح بیان مخې ته راغلی. هغه دا چې چاپې د ترهګرو سهولتکارو یا مرستیالو موجودګۍ په اطلاع وهلي او ورسره ثبوتونه هم موجود دي. که هر څو په کراچۍ کې ترهګرۍ او ترهګرو پر ضد روان اپریشن باندې وخت په وخت سیاسي او مذهبي ډلو لخوا د جانبدارۍ تورونه لګي، خو حقیقت دا دی چې سیکیورټي ادارو د موجوده سند حکومت یعنی د پیپلز پارټۍ په ضد عملیات هم کړي چې ښکاره مثال یې ډاکټر اسیم وزیر بلوچ، نثار مرای، شاه جهان بلوچ او داسې نور هغه کسان دي څوک چې اوس هم په پارټۍ کې دي او له په تیر وختونو کې پیپلز پارټۍ سره پاتې شوي او د پارټۍ چارواکو سوري لاندې جرایم کړي دي. دا ښکاري چې سیکیورټي ادارو های کمان بدلیدو وروسته هم عسکري ادارې د کراچۍ په اپریشن کمپرومایز کولو ته تیارې نه دي، نو ځکه خو د کراچۍ نوي کور کمانډر او سند رینجرو نوي مشر د کراچۍ امن بحال ساتلو عزم کړی. ترهګري، ترهګر او هغوی مرستیالې له منځه وړلو واضح پیغام ورکړی دی. د نورو سیاسي ډلو سره سره سند حکومت هم څو څو ځله د رینجر په عملیاتو اندېښنې څرګندې کړي، خو بس رینجر دی چې په کلاره نه کینی او ترهګرۍ مخه نیولو لپاره اکراس د بورډ یا بې توپیره عملیات ترسره کوي. رینجر لخوا شوي اوسني عملیاتو په اړه به د سند حکومت ردعمل سوي دغه به په راروانو څو ورځو کې په ډاګه شي. ولې پاکستان پیپلز پارټۍ شریک چیئرمین آصف علی زرداری په دغه عملیاتو د وړاندې نه اندېښنې څرګندې کړي. عرفان خټک، خیبر نیوز. د پیپلز پارټۍ شریک چیئرمین آصف علی زرداری وطن ته واپس رارسېدلې دی چې ورسره د ملک سیاسي ماحول ګرم شوی دی. په دې هکله د پارلمان غړي سوای تفصیل را لېږلې عظیم صدیقی. پخوانی صدر آصف علی زرداری یو نیم کال پس پاکستان ته واپس راله. آیا د آصف علی زرداری واپسی د این آر او ایسده یا نه؟ سرخار اسلام آباد کې دا خبرونه خواره دي چې آصف علی زرداری یو این آر او په سوني کې واپس راغله دی. دا این آر او د پاکستان مسلم لیگ او د پیپلز پارټۍ ترمنځ شوی دی یا اسټبلشمنټ او د پیپلز پارټۍ ترمنځ شوی دی؟ جس کا تھا انتظار وہ شاہکار آ گیا، تو ہمیں تو بڑی خوشی ہے ان کے آنے کی. ہمیں ان کے جانے کی بھی خوشی اس لیے تھی کہ انہوں نے ایک بیان دیا تھا کہ میں اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا، تو اس وقت وہ جب گئے تھے تو ہم نے خوشی کا اظہار کیا تھا، ورنہ شاید وہ بیان ان کے گلے پڑ جاتا. تو اب وہ 7 جون 2015 کو گئے تھے، تقریباً 1.5 سال سے کچھ دن زیادہ ہو چکے ہیں. اب وہ آئے ہیں تو زندگی میں دو ہی لمحے،
مجھ پہ گزرے ہیں کٹھن، ایک تیرے آنے سے پہلے ایک تیرے جانے کے بعد. زګړم چې زرداری سے راتل سیاسی لحاظ سرا خو یو خبر ده، خدا د یو پارٹی مشر ده او د پاکستان سابق صدر ده، پاکستان تراشی زدا غړم چې سیاسی چې کم معاملې دي دی کې به یو تبدیلی راشي، شاید چې د پیپلز پارٹی پالیسی یا د پیپلز پارٹی چې کم تنظیمی مسائل دي هغه هم د زرداری صاحب راتلو په وجه باندې سره کنټرول کې راشي. پرون چې کم کراچی کې چاپی والے شوید انور مجید په دفتر باندې نو هغه چې وکتل شي نو اس حکمدار نشی ویلے چې دا دا این آر او ای صدا دا آصف علی زرداری تا پیغام ہو یا نور سا؟ البتہ سا قسم خاص بدلون سیاست کے دا سے نخ کاری چې آصف علی زرداری رال او نواز شریف حکومت پا ختم شی، بظاہر خدا سے خبرون نشتا. خدا دا چې وشتم دسمبر محترمہ بینظیر بھٹو برسی نپس کے دیش چې حالات کس بدلون راشی مونږ ته خوش آمدید وای. او هغه داسې دی چې زمونږ توقع ده چې په پاکستان په سیاست کې به یو بدلون راشي. دی یو ښه لیډر دی د پیپلز پارټی، هغه د مونږ ورسره اتحاد دی او زمونږ د مشر ښه تعلق دی ورسره د اسفندیار خان. نو زرداری صاحب په راتلګ باندې عوامی نشت پارٹی ډیر خوشحاله ده. دلتا زنگ بلاول صاحب زنگ چیئرمین دی اڑے دغه سره لګیا دی، خو کم دغه چې د زرداری صاحب دی کم ایکسپیرینس او زبا خاص کا د خپل د سینټ د الیکشن د غور کوم چې څنګه د چاړو یقین نو او بیا ټولو منل چې بیا هغه څنګه لوبه کوي څوک نشي کولی. نو زه خو دا ګڼم چې ان شاء الله د پاټۍ دپاره او د ملک دپاره به ان شاء الله به ډېره ښه پالیسی مونږ ته راکړي. او پیپلز پارٹی عوامی رابطہ مہم پنجاب کے شروع کی او آگے پوجہ کے دیشی چ پاکستان پیپلز پارٹی پوزیشن مخ کے نا لوگوں تے بہتر رشی. دا آصف علی زرداری واپس ہے سر صدا سے اہم بدلون خنقاری ہو کے دیشی چ دا آگے مفاہمت پوجہ حالات لوگوں تے پیپلز پارٹی پا حق کے لارشی کم چ دے وقت کم از کم نشتا. کیمرامین ریاست علی ثانی سر عظیم صدیقی، خیبر نیوز، اسلام آباد. سر خار اسلام آباد پی این سی اے کے دا قائد اعظم ڈے پہک لا دا پروگرامونو تابعا شوی دا دے اطلاعات و وزیر مملکت مریم اورنگزیب ورتا وینا کڑے دا. زمونگ همکار اظہر خان عسکری هم پا دغا ودانے کے موجود دے حقا برا سرا دے دستوری مکمل احوال شریک کڑی. اظہر خان عسکری وزیر مملکت مریم اورنگزیب وینا اکلا نورو کمو کمو مشرانو وینا گانی کڑی دی او حلی زلی سنگ روانی دا قائد اعظم ڈے حوالے سرا. جی اماد مننا دا قائد اعظم محمد علی جناح دا بانی پاکستان دا زیگون او رست کما دے حقا وفاقی حکومت پدیر دوم دام سرا دا منزلو پیسلا کڑی دا او تقریبا دا تیرو شپگو رزونا دا سرخار اسلام آباد پا مختلف برخو کی پا مختلف زیونو کی پدی حوالے سرا چکما دے آغا تقریبات کی گی پا کم او زگونو کی تردے دا ما تقریبات شوی دی پا آگے کے جنو ایپ نائن پارک تے لگا شانتی لوک ویرسا دا سپورٹ کمپلیکس تے او نن چکما دے نو پا پی این سی اے کی یو لویا دستوروا چی مشر میلمائی دا وفاقی وزیر مملکت مریم اورنگزیب و دا دی پروگرام چی کما دے حاغی او ایلا چی حکومت پی سلدا کردی دا چی دا پورا حفظ چی کما دا با دا قائد اعظم محمد علی جناح پا یاد چی کما دے حاغوی ماندی او ویوی چی دا دی دا منزلو مقصد چی کما دے حاغا دا دے چی ټول ملک او قام ته کوم دینو چې هغوی ته د قائد اعظم محمد علی جناح د خدماتو په حواله سره خلکو ته آگاهي ورکړي او ورسره دا هم ویل چې د دې مقصد دا دی چې موږ خلکو ته د قائد اعظم محمد علی جناح د ژوند د هغوی د سیاست د پاکستان لپاره د هغوی جدوجهد دا ټول ارزښت کوم دی دا را روان کړو ته وښیو. دلته کې چې کوم غونډه یا پروګرام چې کوم دی هغه وشورلو په دې پروګرام کې وړی وړی سیگمنٹس یا ڈرامی چکو مده آغا تیاری کړی شوی وی او د هغه وړو وړو ډرامو او د سیگمنٹس په ذریعہ باندې چکو مده نو د قائد اعظم محمد علی جناح د ژوند نه د هغوی د سیاست نه د هغوی د جدوجہد نه او عام خلکو ته د پاکستان د ازادۍ د پاره د پاکستان د اغستو د پاره کم کوششونه کړیو کم جدوجہد کړیو هغه نه چکو مده نو د ډرامو او د وړو وړو سیگمنٹس په ذریعہ باندې د اقدر ته کم راغلي خلکو هغه یې خبر کړل.
ورسره اغوی دا هم ویلا چې د دې هفته اخیرنه پروگرام چې کوم دینو هغه به سبالا یعنی په 15 دسمبر باندې کیږي او په دغه کې به اغوی چې په دې ټول هفته کې ستا اکټیویټی شوې دي او په دغه اکټیویټیز کې چې څومره خلکو برخه اغسته وا او هغوی بیا پوزیشن یې اغسته دي نو په هغه کې به هغوی ته انعامات وغیره چې کوم دی هغه به ورته ورکولی شي. جی ایمان ډیره مننه اصغر خان عسکری پی این سی کې د قائد اعظم ډې حوالے سره د سور روانه تفصیلات راکړل اصغر خان عسکری. نو رپورټونه او خبرونه د وړې شاندمې نه پس که ګران درته نه وي نو خیبر نیوز سره اوسئ. د ترقی او منصوبه بندۍ وفاقي وزیر احسان اقبال د پاک چین اقتصادي راهداري لاندې د 1,50,000,000,000 روپو د 14 منصوبو منظوري ورکړې ده. د پاک چین اقتصادي راهداري منصوبې په اړه مهمه غونډه ترقی او منصوبه بندۍ وفاقي وزیر احسان اقبال په مشرۍ کې سرخال اسلام آباد کې شوې ده چې پکې د سی پیک په یو شمېر منصوبو غور وکړی شو. د غونډې وروسته جاري کړل شوې اعلامیه کې ویلي شوي دي چې احسان اقبال د سی پیک لاندې د 14 منصوبو منظوري ورکړې ده او په دې منصوبو به 1,50,000,000,000 په لګښت راځي. اعلامیه کې دا هم ویلي شوي دي چې 1,80,000,000,000 روپو د سړکونو جوړولو منصوبې هم د سی پیک برخه ده. پیښور کې رسورلو ګاډو اډو کې د سکیورټۍ هیڅ قسم انتظامات نه دي کړي شوي. سکیورټۍ آرډیننس کال 2014 لاندې چې د کومو اډو مالکان د سکیورټیز له پورې ګامونو نه پورته کوي هغوی ته به د قید سزا ورکولی شي، خو په دې قانون هیڅ عمل نه کیږي. د پیښور د اډو احوال راکوي عبدالرزاق. د بسونو په اډو کې سورلو ګاډو ته ښه سکیورټي انتظامات ورکولو لپاره د محکمې پولیس لخوا باقاعده قواعد و ضوابط وضع کړی شوي دي. د دغه قواعدو ضوابطو تر مخه د بسونو اډو مالکانان او منیجران د دې خبرې پابند کړی شوي دي چې د سورلو هر قسمه ګاډو ته سکیورټي ورکولو لپاره به سکیورټي افسران موجود وي او د اډې په داخلي او خارجي لارو به د ګاډو او مسافرو چیکینګ کوي. ولې په دغه SOPs هیڅ قسمه عمل نه کیږي او د پیښور په اډو کې خلک بغیر د چیکینګ نه سفر کوي؟ هغه سې چیکینګ شته نه چې څنګه ګاډي د سخیږي ګیټ سره یو ولاړ وي په کار دی چې هغه ګاډي د سخیږي نو چیک کوي دی. هغه شی نشته، نه د بیک چیک کوي څوک، نو هغه چیک کوي به ډایرکټ کیږي. یاد دې وي چې د روان کال درېمې میاشتې 15 نېټه باندې د پیښور سیول سیکرټریټ بس کې د ناقص سیکیورټي وجوهاتو له وجې بمي چاودنې په نتیجه کې 15 تنان مړه او 25 نه زیات ژوبل شوي وو. نقصان ډېر زیات بیانک به دې بړې خطرناک نتایج څنګه شم. دا یو دماکه وشوله کې دنیا خلک شهیدان شوله اشانتي به دې به نتایج کې نورم خطرناک دماغي کې دي. خدا نه خواسته په کار د شیدا ونه شي او د روکتام نه پرده په کار د شمګه خپل کې ډبل ساتو، مطلب نه مخکې نه ډبل کیر په کار دی. کو چاته وې چې بای دا شی کولاو کاغه دی گریوان تلا سچي، کو چاته وې چې کارت وخه په چې پوسټونو کې د کارت په وجه باندې مسلې جوړيږي هغه دی گریوان تلا سچي. دا زمون کار نه، دا د پولیس او د اډې د انتظامی خپل کار دی چې دې تدل د سړې ودرې کو غوټي چیک کوي، کو کارت چیک کوي، کو پولیسي چیک کوي. ګاډي والے لس منډه کې ځان له سورلای کیني او کودل بدل دی چیک اپ کوي. د خیبر پختونخوا سکیورټي آرډیننس کال 2014 مطابق کم منیجران او مالکانان چې د حکومت لخوا وضع کړی شوي دغه قواعدو ضوابطو خیال نه ساتي هغې ته به یو کال قید ورکړی کیږي او دې سره سره د سورلو دغه ګاډی به هم بندولی شي. سکیورټي ادارو سره سم د بسونو اډو چې کوم مالکانان دي او کوم انتظامیه والا دي هغې له هم په کار دي چې کوم خلک په بسونو او په نورو ګاډو کې سفر کوي چې د هغې د سکیورټي ښه انتظامات وکړي. کیمرمین ناصر رشید سره عبدالرزاق، خبر نیوز، پیښور. تیر ورځ د سنټ غونډې دوران چیرمین میا رضا ربانی د سانحه حویلیا په اړه د جواب نه ورکولو په معامله په حکومتي وزیرانو باندې سخت نیوکې کړې دي او ویلي دي چې دومره لویه کابینه ده ولې سانحه حویلیا په معامله د جواب لپاره ایوان کې یو وزیر هم موجود نه دی. د سنټ د غونډې دوران سنیټر سمینه عابد په ایوان کې توجه دلاو نوټس وړاندې کړو چې د چترال نه اسلام آباد ته راتلونکي جهاز د غورځېدو په اړه دې ایوان خبر کړی شي، ولې په دې موقع په ایوان کې یو وزیر هم د جواب ورکولو لپاره موجود نه و. په ایوان کې د وزیرانو په غیر موجودګۍ باندې چیرمین سنیټ میا رضا ربانی سخت خفګان څرګند کړو او ویې ویل چې دومره لویه کابینه موجود ده ولې په دې اهم معامله د جواب لپاره په ایوان کې یو تن هم نشته. چیرمین سنیټ دا هم وویل که چېرې زه څه اقدام کوم نو بیا به حکومت وایي چې الټه کارونه کوي. چیرمین سنیټ د سیول ایویشن او پی ای اے په اهلکارو هم سخت خفګان څرګند کړو او ویې ویل چې معلومات نه ورکول د هغوی عادت جوړ شوی دی
ولی چې په کمیټه کې هم اغوی جواب نه ورکوي او د کمیټه مشر مشاهد الله د اغوی نه تر پوز راغلی دی. د میا رضا ربانی وینا وه چې اوس خو د پلایټ نه مخکې د بیزو قربانی هم ورکړی کیږي، ولی د چیرمین استعفا ورکولو سره معامله ختم نه ده. چیرمین سینټ خپل رولینګ کې ویلی دی چې سیکرټری اویشن او ڈی جی پی ای د ایوان استحقاق مجروح کړی دی، په دې وجه اغوی ته دی نوټس جاری کړی شي. په دې معامله په سینټ کې د قائد ایوان راجا ظفرالحق وینا وه چې غونډې ته د راتلو نه وړاندې هغه کوشش کړی دی چې د شیخ آفتاب سره رابطه وکړي، ولې د هغه سره په تماس نیوو کې کامیاب نه شو. د حکومتي وزیرانو په غیر سنجیده رویه باندې متحد د اپوزیشن د ایوان نه واکاوټ کړی دی. ایوان کې د نندیپور پاور پلانټ په معامله سینیټر میا محمد عتیق شیخ تحریک التوا وړاندې کړه او وی ویل چې دا د کامی اهمیت معامله ده، ځکه چې اول د دې پلانټ کاسټ 3 اربه روپۍ و او اوس د 8.5 اربه روپۍ ته رسېدلی دی، او دا چې دا پلانټ 400 نه زیاته میګاواټ پورې د بجلی پیدا کولو طاقت لري، ولې تر دې دمه یې د 100 میګاواټو نه زیاته بجلی نه ده جوړه کړې. په دې تحریک التوا چیرمین سینټ وینا وه چې دا تحریک التوا نه جوړیږي، په دې وجه په دې به په ایوان کې بیا بحث کولی شي. په لائن اپ کنټرول باندې د ډزو وروستو هندوستان سره د تجارت په معامله وفاقي وزیر تجارت خرم دستګیر ویلی دی چې د هندوستان سره د تجارت بندولو وخت نه دی راغلی، او که چیرې حالات پیدا شو نو دوی به په دې غور کوي. سینټ کې اطلاعاتو ته د رسایې بل باندې غور لپاره کمیټي جوړه کړی شوې چې ممبران به یې وفاقي وزیر قانون، اطلاعات او نشریات او نور سینیټران وي. د ریګولیټری اتارټیز په معامله وفاقي وزیر قانون زاید حامد ایوان ته تبصری جواب ورکړی دی، ولې چیرمین سینټ ورته ویلی دی چې ایوان په دې معامله تقسیم دی. په دې وجه هغه دا معامله ډیولوشن کمیټې ته حواله کړې ده او ویلی دی چې په دې به هغه خپل رولینګ هم ورکوي. د سفران وزیر عبدالقادر بلوچ ویلی دی چې د وزیرستان 1.5% کډوال اوسه پورې یخ موسم او نورو حالاتو له وجې تر دې دمه واپس خپلو سیمو ته نه دي تللي. وفاقي وزیر عبدالقادر بلوچ په دې اړه خیبر نیوز سره خصوصي خبرې کړې دي، راځئ چې وګورو. یہ ایگزیکٹلی کیمپوں میں تو کیمپ صرف ایک ہے شمالی وزیرستان کے لوگوں کے لیے اور بکاخیل میں ہے، باقی تمام کے تمام اپنے رشتے داروں کے ساتھ رہ رہے ہیں، اپنے بندوبست کے ساتھ رہ رہے ہیں مختلف جگہوں میں. تو کیمپ والے لوگ تو بہت تھوڑے لوگ تھے، ٹھیک ہے نا جی. کوشش ہماری ہے، اصل میں جب تک علاقہ کلیئر نہیں ہوتا ہے مکمل طور پر اور وہ فیسلٹی جو بنیادی ہیں بجلی ہے پانی ہے اس کا بندوبست نہیں کیا جاتا تو ہم اس کو پیچھے نہیں بھیجتے ہیں کیونکہ ان کے لیے پرابلم پیدا ہوں گی. کیا وجہ جی اس دوران کی اور پرابلم جو ہے نا، کچھ ایسے علاقے ہیں ابھی سردی کی وجہ سے وہاں پر اس وقت جانا ان کا مناسب نہیں ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ گھر بار ان کے کافی حد تک ان کو ڈیمیج ہو چکے ہیں اور اس سردی میں ٹینٹوں میں جا کے ادھر رہنا ذرا ان کے لیے مناسب نہیں ہوگا. موجودہ ارینجمنٹ ان کے بہتر ہے ان کے لیے، کئی خود اس وقت جو کوشش کر رہے ہیں کہ شاید نہ چلے جائے. کتنا خرچہ ہو چکا جی اب تک اور ایگزیکٹ فگر دینا مشکل ہے، کوئی 35 ارب کے قریب ابھی تک پیسے ہم دے چکے ہیں. یہ کوئی 100 ارب کا ایک نسخہ تھا، 35 ارب کے قریب پیسے آلریڈی ریلیز ہو چکے ہیں ایف ٹی اے میں. د خیبر پختونخوا صحت محکمې ملازمانو په ډاګه کړی چې صوبایي حکومت ورسره کړي لوزونه تر دې دمه نه دي پوره کړي، د کوم پر ضد چې بعد روانې میاشتې 1.5 نیټې نه په احتجاج لاس پورې کولی شي. د خیبر پختونخوا صحت محکمې د ملازمانو غوښتنو نه ځان خبرو د ګلحان باجوړي په رپورټ کې. جائز مسالہ دا مسالے ٹھیک دا ان شاء اللہ دا بمنگ حل کو ما اعلان کو دا خود طرف دا بس سیب سیب دا کیبنٹ تاگے تے ظلم ان شاء اللہ جو مسالہ بن تا کو جو مسالہ بن دے. پیخور پریس کلب کې خبری غونډې ته د وینا په وخت د خیبر پختونخوا هیلت امپلایز کوارډینیشن کونسل مشرانو ویل چې هغوی د تیرې میاشتې په 2 نیټه پیښور جنا پارک کې د زرګونو په شمېره کې د خپلو حقونو لپاره یوه غټه احتجاجي مظاهره وکړه، او د خزانې صوبایي وزیر مظفر سید دوی ته د هیلت پروفیشنل الاونس ورکولو اعلان وکړو، ولې د یوې میاشتې تیرېدو باوجود
تر اوسه پورې صوبائی حکومت خپل وعده ته عملی جامه وانغوستا زمانو ملمگیر دے آئی ٹی لارش نا سره تعلق ساتما حکومت موږ سره وعده کړی دلته جناپار کې زمونږ درنوا غراغه موږ دوی تاسو له هیلپ پروفیشنلز ما درکلو او تاسو دا درنه خدمت کوي خو هغه د خپل وعده نه او رستو شو او غیب سر تون رسول او کچره دې زله بیا د تاسو کو په 31 تاریخ باندې با بیا موږ دینه یو غټ جلسه کو او حکومت دبا خپل یاد دهانی ورکو دوی د حکومت نه مطالبه وکړه چې د گریډ یو نه تر لس پورې ملازمینو ته دی د 15,000 او د دې نه بره ملازمینو لپاره دی د 10,000 هیلث پروفیشنل الاونس اعلان په سمدستي توګه وکړی شي کوم چې د دوی بنیادی حق هم دی چې حکومت دا نه انصافي موږ سره کړی دا چې زمونږ په هیلث ډیپارټمنټ کې ډاکټر نرس پیرامیډکس دته هیلث پروفیشنل الاونس ورک او د دې نه چې کم دی لکه نور ملازمین لکه محروم چې کم دی لکه پرې خودل دا دی د انصاف دا وکي خو موږ وایو چې دی حکومت کې انصاف نشته دا بالکل ټوټلی نه انصافي کړی دا او کو چېرې دی خپل وادي پورا نه کې نو چې څنګه زمونږ مشرانو اعلان وکړو د 31 تاریخ نه موږ سخ نه سخ احتجاج بچ کم دی لکه کو دوی دړه کور کړه کچره په دې کې د کمی کولو یاد ملازمینو تقسیمولو هڅې وکړی شوې نو دوی به د دې په ضد د روانې میاشتې په 1.5 نیټه سخت احتجاج وکړي چې پکې به د ټولې صوبې سرکاري ملازمین برخه واخلي دوی د هیلث ملازمین چې دی یو ایم ټی آی ملازمین دی یو سیول سرونټ دی هغوی منځ کې دا تفریق پیدا کول غواړي چې مونږه ایم ټی آی دپاره بیله سمری جوړی او د سیول سرونټ دپاره بیله جوړی په هغې په ریټس کې هم تازاد دی او په مختلف د دوی چې کومې وعدې دي په هغې کې هم تازاد دی موږ د هغې خلاف نن پریس کانفرنس هم وکړو او 31 تاریخ پورې هغې ته ډیټ ورکړی دی که هغې پورې یې ونه کړو نو 31 تاریخ نه پس به زمونږ احتجاج سټارټ کیږي انشاءالله کیمرامین عباس علی سره الحیان باجوړی خیبر نیوز پېښور پاړه چنار کې د یخنۍ شروع کېدو سره سم وشه ارګو په نرخونو کې هم زیاتوالی راغلی چې غریب خلک د اغستو جوګه نه دي پاړه چنار کې لرګو نرخونو کې زیاتوالی او د انتظامیې پټو سترګو باندې رپورټ تیار کړی دی زموږ همکار رشید خان راځي چې قبایلی سیمې پاړه چنار ولس که یو خوا ډول ډول مشکلاتو سره مخ دی نو بلې خوا د زیاتې ګرانې له وجې هم د دوی مشکلاتو کې زیاتوب راوستی دی ولې چې دلته هر شی په ګرانه بیه خرڅیږي چې تپوس یې څوک هم نشته خو بیا هم په دې زیاتې یخنۍ کې د لرګو په نرخونو کې دومره زیات توب راغلی دی چې غریب ولس نشي کولی چې په دې سختې یخنۍ کې خپل کورونه ګرم وساتي ولې چې دلته هر وخت په غرونو باندې واورې پراتې وي او وخت په وخت د برانونو سره سره واوري هم واریږي ځکه خو د لرګون خرڅونکو د زیاتې یخنۍ نه نجایزې پیدې اخستل شروع کړي دي خو د لرګو خرڅونکي هم دا وایي چې دوی نه په مختلفو چیک پوسټونو کې زیات رشوتونه اخستل کیږي ځکه خو دوی په ګرانه بیا خرڅولو باندې مجبور دي د لرګو خرڅونکي او خستونکي خبر نیوز سره څه داسې وایي دا تیرونه راوړو موزو وزرستونه راوړو انګونه راوړو دا موته ډېر قیمت سره چې دا لرګي دی وجنه مویا مجبور یو صدا قیمت وجنه مویا قیمت سره خرڅو پټکو کې ډیری زیاتې رپې خالي مونږ څه پاره کې خالي نورو پټکو کې د ډیری زیاتې خرچیو نه رتی نو مو مجبور یو صدا لرګي مویا قیمت خاط جی لرګي ډوره قیمت دی کنه چې غریب سړی خسته نه شي اوس یخنی ډوره زیاتې ډوره څه حد نه زیاتې او حکومت ته پکور دی کنه چې د سیوریټ وتړي چې غریب سړی دا شای کبو کی روشي دا خو ډېر غریب خون ته خلک دی وجی لیارې کیا ډېر بسرات رسي و ډېر تا پنډي توپ شي ګوډې تشکا ګوډې ډاکا د دې واجنه د لرګای کې ماته قدم ته لګي دا لیارې کې او سخلات ملو شي لګي مشکلې دي دا حل شي نو موږ لرګای سون کو دی واجنه مو مجبور یو غریبون خلک یو پاړه چنار کې نه ګیس بندوبست او نه د بجلی ولې چې دلته بجلی هم په څلورشتو ګنټو کې شل ګنټې غایب وي ځکه د اولس مشکلات سوا شوي دي قبایل وایي چې حکومت د لرګو ریټونو کې کموالي لپاره داسې ګامونه پورته کړي چې د قبایلو مشکلات ورسره کم شي رشید خان خیبر نیوز پاړه چنار کورونا ایجنسی د خیبر پختونخوا حکومت په هدایت باندې د ټانګ ضلع انتظامیه د تجاوزاتو پر ضد آپریشن شروع کړی دی د دې آپریشن جزیات را لېږلي انضمام برکی د صوبایي حکومت په خصوصي هدایتو باندې اسسټنټ کمشنر زاید خان او ټی ایم او امید الله د ټانګ په بازارونو کې غیرقانوني تجاوزاتو خلاف په لویه پیمانه آپریشن وکړو او په بازار کې موجود ټول تجاوزات یې ړنګ کړل خو د بده مرغه څو ځلې مخکې هم ضلعي انتظامیه دغه شان د تجاوزاتو خلاف آپریشن کړی و
د ځلې انتظامی خاموشي اختیارولو سره به خلکو به د خپل دوکانونو مخکې تجاوزات جوړ کړل. خبر نیوز سره په خبرو اترو کې اسیسټنټ کمشنر زید خان وویل چې دې ځلې به په بازار کې د تجاوزات خلاف اپریشن تر هغې پورې جاری وي چې تر څو پورې مو په مکمله توګه د تجاوزات خاتمه نه وي کړې. څنګه چې صوبائی حکومت په نورو ضلعو کې د دې احکامات جاري کړي دي چې کم غیر قانوني انکروچمنټس دي هغه واګوزارو شي لرې کړی شي، دا شان په ټانک کې هم دا هدایت زموږ ته وصول شوي دي. په دې کې موږ تېر کال نواخلې تر اوسه دا مستدغه انسپکشن را کړي دي د اسسټنټ کمشنر زید صاحب تعاون سره. نن موږ د ډی خان روډ او د بنو روډ ټوټلي انکروچمنټ وکړ چې کم پرمننت انکروچمنټ و هغې باندې مجرمانې هم ولګولې، هغه کسان مو اریسټ هم کړل. او مخکینو حکومتونو کې هم پار دور کې شروع شوی دی، خو چې کله ضلعي انتظامیه د تجاوزات خلاف اپریشن بند کړی دی نو خلکو بیا تجاوزات جوړ کړي دي. دې ځلې ضلعي انتظامیه ډاډه دی چې د تجاوزات خلاف اپریشن به تر هغې پورې جاري وي چې تر څو پورې په بازار کې په مکمله توګه تجاوزات ختم شوي نه وي. انضمام برکې، خیبر نیوز، ټانک. خبرونه کې وخت شوې د وړې شاندمې. خیبر نیوز سره اوسه. اے بی سی ڈائپرز، آغاز نئی خوشیوں کا. سمارٹ ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں کسی بھی ڈیوائس پر اور انجوائے کریں ٹی وی جو اب چلے ہر جگہ. سمارٹ ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں کسی بھی ڈیوائس پر اور انجوائے کریں ٹی وی جو اب چلے ہر جگہ. د چا سره شوډک لی د کمال شاه کور کې کيو خو غربي او بے وسی ده. نو بل خو ای دو ځل نظامن ناروغي له وجې پکټ پراتري. د دې غریب سړي فریاد باندې رپورت لري احمد علي خان. دا د چارسدی هریچن شوډک کلی د کمال شاه کور دی، چرته چې د کمال شاه دوه ځوان زلمی زامن د ګردو په داسې رنځ کې اخته دي چې په کور کې مړی نشته. ولې د ژړا او ویر نه د دې کور یو ساعت هم خالی نه وي. دا د دې یو کشر اجاز نوم دی چې دی لومړی بیمار شوی و، تقریبا دوه کاله برابر یې بس اوسه پورې لګی وم او د علاج ما کو د شیرپو هسپتال نه. د دې ټول پیښور کې څومره هسپتالونه دي، دا غریبی د دې دغه ته څنګه شوم رسیدلې. بیا د دوه کالو نه پس دا بل مشر زوی مې چې ایاز نومې دی دی راته بس پرېوته او دی چې کوم دی په ډیلس باندې شو. د کمال شاه اتلس کلن اجاز د تیر دوه کالو او ایاز خان زوی د تیر دوه میاشتو راسي د ګردو پرنس کې اخته شوی دی. اتلس کلن اجاز د خپلې بیماری سره د خپل ورور لپاره هم پریشان دی. چې زما د ورور زمانه مخکې خوشي او ورپسې زه بیا وی نو زه ته مخکې بدله شي ګردا او ما ته وروسته بدله شي چې دا مخکې خوشي نو راښه ده. ما د ارمان چې واپس ګردا بدله کړمه او زه ټیک شم زه واپس خپل سبق شروع کړمه. د کمال شاه کورودانې هم د خپل ځان زلمی زامنو په کټ کېدو سره د سترګو اوښکې اوچې شوي نه دي او شپه ورځ د خپل زامنو په داسې بیماری ژړا کوي د کومې چې هغوی د علاج هیڅ وس نه لري. ټوله په ژړا
د ټول ورځ په جړا ته رقم ټول شپه د قشاند کې د بچو سره نه سم چې بار ته وزمه د ورځې بچی مې د قشاند د خلکو ته وګورم نو بس هغه خپګان هم را باندې تیر شي زه به نور څه ویم د الله د ډاډې دا دا شوډاک هریچند کلی اولس د دغه کورنۍ سره د خپل وسه مرسته کوي ولې د دغه لوی بیماری د علاج توان د دوی د وس خبره نه ده نو په دې دنیا کې زمونږ په دې علاقه کې زمونږ په دې وطن کې داسې خلک شته دی چې مثلا هغه وس واله دي خدای پاک وس ورکړی او ډېر ښه خلک دي دومره مرسته د دې ماشومانو سره وکړي چې د دوی پیدا ژوند بچ شي د چارسدې هریچند شوډاک کلی اوسیدونکي کمال شاه او د کلی ولس د حکومت او شتمن خلکو نه غوښتنه کوي چې دوی سره دی په دې تکلیف کې مرسته وشي احمد علی خان خیبر نیوز هریچند چارسده د بلوچستان تجارتي ښار چمن کې د امنیت ټینګ ساتلو لپاره د انتظامیه لخوا نوې ناکې لګولې شوې دي دې ناکو ته اولس په کومو سترګو ګوري او د چمن ښار امنیت په دې سره څومره خوندي شي خبروي مو عبدالمتین په ضلع کلي عبدالله په تجارتي ښار چمن کې څو مودې مخکې د افغا برای تاوان ټارګېټ کیلینګ د ډکیتۍ واردادونه سریعام وو نه تاجر نه ډاکټر نه ځایي خلک میپوزه وو چې درې میاشتې کېږي په چمن کې امن او امان راغلی دی چې د لیویزو د پلوسو د جانبه سه مختلفه کونو باندې د پلوسو د لیویزو مشترکه ناکې لګېدلي دي چې د دې ناکو د حالسه ځایي خلک څه وایي شک سه روانه ده اوس دا کوم نوی ډیپیو چې راغلی دی دا ممن دی او دلته کوم د غلو خلاف چې د اکشن کړی دی یا کومې ناکې چې دا ایټیپ والا یا د عام پولیس والا لګوي د دې ډېر ښه پوزیشن دی او د تورې شیشو د غلو سمنګلرانو د شتګردانو خلاف شیشې کاروایانې روانې دي خو اصل د شتګردۍ چې دا زموږ د همسایه طرفه څه کېږي دلې بالکل دا درې میاشتې کېږي زموږ په چمن کې امن او امان دی او کوم د ډاکوګانو اډې وې هغه ختم کړي کوم غلو و موټرسایکلانو کوم خلک چې شکول هغه خاتمه یې وکړه د ډي سي کیسر صاحب او د عبدالحمید زیري تحصیلدار موږ د چمن د شهران طرفه څه کورودانۍ وایي دي په چمن کې دا درې میاشتې کېږي ډېر امن او امان یې راوستلی ځایی خلک وایي چې دغه ډی پی او ساجد مومن یا ډی سي کیسر خان اغلی دي خو موږ پر دې ناکو باندې بالکل تنګ نه یي خو زموږ په چمن کې امن و امان راغلی دي دغه په دا درې میاشتې کېږي دا اوس امن امان جوړ شوی دی موږ د چمن خلک بیخي ډېر خوشحاله یي دا کوم ډی پی او صاحب چې دا کلي عبدالله راغلی دي ساجد مومن صاحب په چمن کې هغه کاران یې ختم کړي دي تورې چشې ختم کړي دي دا کوم غله ډاکوګان چې په چمن په ښار کې ګرځېدو دا ګرده ختم کړي دي موږ د چمن ښار که ګرده سره یو سو انتفاق جوړ کړو موږ دا رقم امن نه سره وصلی لکه دا کوم ساجد مومن ډی پی او صاحب چې راغلی دي موږ ډېر خوشحاله یي و پارټیان والا ته موږ دا خواس کوو چې څوک یې نه غلط پسې ګایېږي نه دي غلط د ده دغه کوي موږ د چمن خلک ډېر ځین خوشحاله یي زما خپله لس کاله د لس کال څخه زما د موټر چشې تورې وې چې دا غیرتمند سړی راغلی دی ما خپل اول د موټر چشې سپینې کړې و بلې خواته د پلوس د جانبه سه هر موټر هر ګاډۍ که تورې چشې که غیر قانوني لمبر پلیټونه یي هغه خلاصوي چې په چمن کې د تورو چشو خاتمه وسوله اوس د چمن خلک ټوله مطمئنه ښکاري ځایي خلکو دا وویله چې ډی پی او سره که په چمن کې یوې خواته امن و امان و بلې خواته زموږ د ټرافیک ستونزې هم په ښار کې حل شوي دي خو سیاسي پارټیانو و دې ته په کار دی چې د دې ډی پی او د ډی سي ملاتړ وکړي د کیمرامین محمد نعیم سره عبدالمتین اچکزی خیبر نیوز چمن د ملګری ملتونو امنیتي شورا مقبوضه فلسطین کې د اسرایلی آبادکارو پر ضد قرارداد منظور کړو دغه قرارداد لومبه مصر لواندې کړی وو خو د امریکې لخوا فشار وروسته واپس واغستو دې نه پس د امنیتي شورا نورو غیر مستقل غړو نیوزیلینډ سنګال وینزویلا او ملیشیا د قرارداد وړاندې کړو او منظورې کې مهم کردار ولوبولو قرارداد کې د اسرایل څخه غوښتنه شوې ده چې مقبوضه فلسطین کې د اسرایلي وګړو آباد کړي د زغملو وړ نه ده او دا عمل دې فوري توګه باندې بند کړي شي د ووټنګ پر وخت د ملګري ملتونو سلامتي کونسل کې د اسرایل لوی مرستیال ملک امریکا غیر حاضر وه دا ړومبې ځل نه دی چې سلامتي کونسل لخوا مقبوضه فلسطین کې د اسرایل لخوا آبادکاري غیر قانوني ګرځولې شوې بلکې د نړیوال د انصاف نړیوال عدالت هم دغه آبادکاري غیر قانوني ګرځولې وه
د لبنان وسله والې ډلې مشر حسن نصر الله ویلي چې الیپو کې باغیانو ته ماتې رستو دا ممکنه ده چې شام کې روانه جګړه په سیاسي ډول هواره شي. بیروت کې د حزب الله غړو ته وینا پر وخت د حسن نصر الله وینا وه چې الیپو کې د باغیانو ماتې سره به اوس شام کې د بشر الاسد کنټرول نور هم مضبوط شي. هغه مخکې وایي چې مهم ښار کې د باغیانو د شکست نه پس دا ممکنه ده چې د شام د خانه جنګې سیاسي حل روزي. خپله وینا کې حسن نصر الله په شام کې جنګېدونکي حزب الله وسلوالو باندې غږ وکړو چې اوس د الیپو رستو د باقي علاقو نه هم د باغیانو صفایي لپاره دی چمتو اوسیږي. سرګند ریبي چې لبناني وسلواله ډله حزب الله شام کې بشر الاسد فورسز سره په ګډه باغیانو او داعش خلاف جنګېږي او دې جګړه کې حزب الله ته هم درنه مرګ ژوبله اوښتې ده. شام کې د روانې جګړې ځپلي شوي ماشومانو په حق کې د فوټبال د میدان ستوري کریسټیانو رونالډو هم خپل غږ پورته کړو. د فوټبال دغه نامتو لوبغاړي شامي ماشومانو ته د امید ډیوې بلې ساتلو پیغام ورکړی دی. د سماجي اړیکو په ویبپاڼه باندې خپل پیغام کې رونالډو شامي ماشومانو سره د یووالي څرګندونه کړې ده او وایي که څه هم هغه ډېر شهرت لري خو ولې د ژوند اصل هیروګان دغه شامي ماشومان دي کوم چې تیرو شپږو کالو راسې د بارودو په فضا کې ژوند کوي. لندن کې د پېښور زلمی مالک جاوید افریدی د نړۍ کم عمره نوبل انعام یافته ملالا یوسفزی سره ملاقات کړی دی او هغې ته د پېښور زلمی جرسی او بیګ ډاله کړی دی. د پاکستان سوپر لیگ فرانچایز پېښور زلمی مالک جاوید افریدی نوبل انعام یافته ملالا یوسفزی او د هغې کور والو سره لندن کې ملاقات وکړو او ورته یې خپل ټیم زلمی جرسی او بیګ وړاندې کړو. هغه وویل چې ټول قام او ملک په ملاله فخر کوي او زنانو تعلیم لپاره د هغې د عزم ستاینه وکړه. د نړۍ کم عمر ترینه نوبل انعام یافته ملاله جاوید افریدی ته خپل کتاب آیم ملاله وړاندې کړو. لندن کې جاوید افریدی د ای پی ایس شهید ماشوم کوروالو سره تعزیت او زخمی ماشوم احمد نواز سره هم لیده کاته وکړل. هغه د پېښور خونړۍ پېښه کې ژوبل شوي ماشوم کوروالو ته د هر قسمه مرستې کوشش کولو باور ورکړو. لندن دورې دوران جاوید افریدی د خپل ټیم خوښوونکو سره ملاقات دوران وویل چې هغه به کوشش کوي چې د پېښور زلمی هر سپورټر سره ملاقات وکړي. دا تر دې دمه خبرونه که ځان خبرول غواړئ نورو خبرونو نه نو زموږ د ویب پاڼې خیبر نیوز ډاټ ټی وی دروازې په تاسو کلاو دي. د الله په امان.